ومن آياته منامكم بالليل والنهار بل يتندلا ندادا شلاتا ستخوب در کڑی پشپا ورسکی وابتغاؤكم من فضله او چتا ستلب وید اللہ رزق خوب تمر لوی نعمت تا طالبانو انسان دو رزی ذهن معتل سی معتل سی دمر ستڑی سی ذهنی چی تمر تا حیران سی اکا دی موبیل بیٹری چی ختم سی تی بیا کار نکی موبیل گل سی سبا تا بیرتا چی خوبو کی بیٹری دی بیرتا دکسی بیا موبیل ولگا و بیا پی کار کوا کوا اللہ پاک دمر عجیب انسان پیدا کردی ان فی ذالک لآیا لقومی یسمعون ومن آیاتہ بل لا یتند اللہ نداد یریکم البرق اللہ تاسی تدرخی برق برخنا خوفا کل مداروی کل تمعد باران در تا پیدا کئی وینزل من السماء ماء اللہ نازلی کڑی لاسمان نوبے فیحیی به الارض بعد موتها بیا پیرا زندی کئیم زکا پس دا مرگنا ان فی ذالک لآیات لقوم یعقلون ومن آیاته بل لا یتند اللہ نداد ان تقوم السماء والارض بامره ثم اذا دعاکم دعوة من الارض چکل راو بلی اللہ تاسے چی خاوری گرزی دلیئی لمزکنا اذا انتم تخرجون ناگاہانا تاسی بلمزک نراوزی کوری طالبانو چی دا ٹھول انسانان خاوری گرزی دلی دا آدم علیہ السلام نتروست اللہ با اسرافیل علیہ السلام پا واسطہ دش پلی غگو کی او ٹھول خلق برا زوندی سی راو بوزی خاوری برا جمع سی انسانان با ترجور سی او بیا با دا اللہ پاک حضور تر روانوی وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ تُولَ اللَّهَ لَرَا اِطَاعَتْ كَوْنْكِ دِي وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ اللَّهَ غَزَاتَ چِ پَيْدَا كَيْ مَخْلُقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَهُوَ أَهْوَنْ عَلَيْهِ اللَّهَ بَانْدِ اِعَادَ أَسَانَدَا وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى اللہ لر مثال لوی دا پاسمانو نمزک کی وہو العزیز الحکیم ضرب لک مثلا بیان کڑے دا تات مثال من انفسکم حل لکم ممن مما ملکت ایمانکم آیا استتاسی لر مما لغشنا چی مالکان سوی دی کلا سنے من شرکائے شرکان فی ما پغشی کی رزقناکم فانتم فيه سواء یعنی گورا تاسی خو اللہ پاک لر بوتان داد اللہ شریکان بلی دی تاسی غلامان تاسی خو خوی چی اغی تاسر پخپل مال کی شریکان سی نا تو خافونهم تاسی تر داری گئی که خیفتی کم انفسکم لکه چی خپلو زانونو نداری گئی یعنی چی انسانان غلامان نه دا غصی خلق مو چی شریکانی غوی نشریکی بد منی خپل غلامم بد گنی نو هم دسی اللہ هم دغه ما او تا د دې الله مخلوقم د الله غلام ده نو هغه څنګه تاسو خو کوي کذالک نفصل الایات لقوم یاقلون بل اتبع الذین ظلموا بل کتاب داری کړي کسانو چې ظالم دي د خپل خواهشاتو بغیر د علم نه فمن یهدی من اضل الله چوک به ہدایتو کی غچاتا چی اللہ گمرا کریوی وما لهم من ناصرین نست دوی لر ناصرین فاقم وجهک للدین حنیفا قائم کم اخدی للدین دین تا اغدین چی مائل دل طول باطل ادیانو فطرت اللہ دا پیدا کولد اللہ دی اللتی فطر الناس علیہا اغا پیدا کول چی اللہ پی پیدا کری دی خلق لا تبدیل لخلق اللہ اہدکم اللہ لا تبدیل لخلق اللہ نست بدل والدل بدلون دا اللہ پا خلقت کے ذالک الدین القیم دا یو دین محکم دا ولیکن اکثر الناس
لكن اكثر دخلكو لا يعلمون منيبين اليه رجو كون كدي دوي الله تا واتقوه ودار سيد الله نا واقيموا الصلاه قائم كي منزنا ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم لغا كسانو نچه توتي كريو دين وكانوا شيعا او ضيق دلي دلي وال كل حزب بما لديه فرحون حر دلا لچاسر چيوي لغسر بخشالوي زانيان لزنا كارانو سرام علماء دا علماء سرام او ار څوک به طالبانو د خپل قوم سره وي، هر سړی به د خپل هغه سره خوشحاله وي. و اذا مس الناس ضر چې کله ورسیږي انسان ته ضرر دعوا ربهم راوبه بلی رب. و اذا مس الناس چې کله ورسیږي خلقو ته څه ضرر دعوا ربهم بیا را بلی رب منيبين إليه عجز كون كي ربتا ثم إذا أذاقهم منهم رحمة تبي الله وركي دويت لخبل ترفنا رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون نقهان يودل دي دوي فربان دي شركي ليكفروا چي كفركي بما آتيناهم فغچ منور كدي دويتا فتمتعوا اي خلقو پايدا واخلي فسوف تعلمون زرد پوي بسي ام انزلنا عليهم سلطان هيا نازل كري من پدوي باند حجته فهو يتكلم او دا حجت خبري كي بما كانوا به يشركون بما پغشي بانده كانوا به يشركون چدير باند شركي وإذا أذقنا الناس رحمة كلا چور وچكو من انسانان تلخ پل طرفنا رحمة فرحو دي خوش آلسي پدي باران وإن تصبهم كلا چور سيگي دوي تزرر بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون ناگاهان دوي بينا أميدسي ألم يروا دينويني أن الله يبسط الرزق الله واسع كي رزق لمن يشاء چتيچ خوكسي ويقدر تنگوي إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فأت ذي القربى حقه وركي مؤمنا نخفل وانت حق والمسكين أو مسكنان تام وابن السبيل او مسافرتا ذلك خير دا خير دا للذين يريدون وجه الله اغچات چراد لريد رزاد الله واولئك هم المفلحون وما آتيتم اغتاسي چوركدي دي لربانا ليربو في اموال الناس چه تاثیر باو زیادتو که پا مالونو د خلقو که فلا یربو عند الله نزیاتی گی پا نزد الله یعنی تاسی چه کم سودو نکوی او تاسی وایی چه دا سود با مونگ تا مال زیاد کی سود دی چا مال نزیاتوی وما آتیتم من زکاتن کم چه تاسی زکاتو نور کوی تریدون وجه الله چرا دل رید الله درزا فاولائک هم المدعفون دا کسان دی چې الله بدوی تا دی دوی د زکات او صدقې څو چند کوي طالبانو ځان نه بخیلانم نه جوړوي کا صدقې به کوي کله کله خیر دک غریبانانم وي صدقه طالبانو هغه بيدوبال هندي چې کوم فیلسوف تر سوې غلي کلی وي دا صدقه د سی مثال لري لکه یو چینه ده یو چینی نه چې اوبه وزي چینی را ژوندی کیږي هغې اوبه را ډیریږي او چې اوبه پکې ولاړې اوبه یې هم خوسا کیږي او نورې اوبه هم نه پکې را ډیریږي نو کم انسان نه چې صدقه او
پیسې چاته ورکې نورې اوبې صدقې هم راډېریږي. یعنی دا تنا د اسلام د لحاظه نه طالبانو د فلسفې او د عقل له لحاظه هم دا ثابته ده چې لا تمسک فیمسک الله علی، لاس مه بندوه الله پاک بیا په تام بندوي، لاس خلاص کوه بیا الله پاک تا تم درکوي. الله الذي الله غزاتا الذي خلقكم چی تاسی پیدا کړی ثم رزقكم بی تاسی تا رزق در کړی ثم یمیتکم بیا تاسی مړ کړی مړ کوي مو ثم یحییکم بیا مو رازوندی کوي هل من شرکائکم من یفعل من ذلک ایستل شریکان دی تاسی هغه څوک چې دغه کار کوي من شیء یعنی تاسی شریکانو کې داسې یو څوک شته چې څوک مړ کی څوک راژوندی کی نه سبحانه پاکی د الله لرا و تعالی لوی ده عما لغشی نه یشرکونه چې دوی د الله سره شریک نیسی ظهر الفساد فی البر ظاهر سو فساد په وچه کې والبحر په دریابونو کې بما کسبت ایدی الناس په سبب د دې چې کسب کړي دي لاسونو د خلکو لیذیقهم چې ور وڅکي بعض الذی بعض دغه چې دوی کړي لعلهم یرجعون پس د دې دپاره چې دوی وګرځیږي له خپلو بدو اعمالونه. ظهر الفساد فی البر طالبانو دنیا کې چې د فسادونه راځي په وچه او په دریابونو کې دا ټول د انسانانو د ګناهونو په واسطه طالبانو دا اوس ټوله غربي دنیا ناری وهي ملایانو افغانستان کې صلح ناراضي تاسې خلکو ته وایي چې دا جنگ بند کی غربي دنیا او امریکایي دنیا او بین الملل هر څوک غواړي چې افغانستان کې د مرګ بند سي د مرګ یوازینۍ لاره مونږ ته رسول الله ویلې. طالبانو رښتیا وایي در طالبانو په حکومت کې امن وکه نه ټولې غربي دنیا منله د چا پلار هم څوک نسو په اسانه مړ کولی خو طالبانو هلته زنا نه وه اوس زنا ډېره ده که هلته ډېره وه زنا اوس زنا ده. د رسول الله وی کوم قوم کې چې زنا ډېره سي الله پاک په هغه قوم کې قتل راولي. د زنا مرکزونه نه دي جوړ اوس د فاحش خانو مرکزونه نه دي جوړولې. زنا ازاده نه ده ښځې چې زنا وکړي څوک څه ورته ویلی سي. مولا چې په محراب کې حق ووایي غنه تروریست جوړ سي. مولا چې د پیغمبر خبرې خلکو ته وکړي او د حق خبرې خلکو ته وکړي مولا زندان ته بوزي او لاسونه پی باندې وتړي دا د ملت او د دښمن د وطن مخالف ده او د پاکستان د دلخورو هغه ده پاکستان به څوک او دغې غلامي به څوک او هغه دلخواره به څوک څه کوي. نو طالبانو مونږ کې دا عادت ده بیا په بلو راړو چې حق خبرې ورته وکړي چې زناوی بندې کوي او د لیواتتونو د قمارونو مرکزونه بند کوي او افغانستان کې وي دا د پاکستان غلام ده چې د پیغمبر خبرې ورته کوي. نو چې تر څو زنا په وطن کې ډیریږي او قتل بم ډیریږي دا د رسول الله حدیث ده. کوم قوم کې وي چې رشوت ډیر سي هغه قوم بیا ډیر بغیرته کیږي د رسول الله حدیث ده کنه. کوم قوم کې چې رشوت ډیر سي هغه قوم ډیر بغیرته سي. نو دا صحیح ده طالبانو کنه کوم قوم کې وای چې زنا ډیر سي هلته زمری نه اوسیږي وای مصر کې بیخي زمریان سدنه ځکه خلک طالبانو بغیرت دا تفسیرونو کې سته خو هغه علما چې مصریان دي هغوی دغه خپلو تفسیر او مفسرین دي هغوی وایي دا خبره صحیح نه ده. اما د دنیا نور علما امام صاوي او مثلا امام قرطبي دا نور علما وایي دا صحیح ده مصر کې زمری نه اوسیږي ځکه خلکو کې طالبانو زنا شایع ده ځکه بغیرته دي بغیرته وطن کې زمری نه اوسیږي. نو طالبانو علما وایي کتابونو کې چې کوم وطن کې زنا ډیر سي خلک بغیرته سي او رشوت خوار ډیر سي هلته زمری نسته ده. نو طالبانو دغه حکومت چې راغی په دې کابل کې او زمری وغه بچرګی مړ سو بې له نور ورته راوړل هغه هم داسې مړه مړه غوندې دي کېدی سي دا مړه سي. او خلک کله کله وایي وي د پخوانۍ سپینګیرې دروغ ویلې څه دروغ ویلې مونږ غره کې زمری او لیوه به راغی دا اوس ولې نسته هغه سپینګیرې دروغ وایي دروغ نه وایي د مونږ ځنګلونو کې زمریان ول خو اوس چې وطن بغیرته سو نو چېرته به هغه زمریان د غیرتونو وطن ته تللي وي کېدی سي چېرته هلمند ته تللي وي د بغرام په غرونو کې وي او د موسا قلا په غرونو کې وي او چېرته چې د غیرت خلک اوسیږي هلته کېدی سي تللي وي. کم خلک چې د بغیرتۍ وطن وي هلته زمری نه اوسیږي. كذا في الصابعة للجلالين
قل سيرو في الأرض ورتو وايي گرزي گي فمزككي فنزرو طالبانو په دنیا کې د امن جاي بیت الله ده کنه تر دینه بل د امن جاي استا طالبانو زچ کله د نن شپکه له مخ کې حج ته تللی ما په حرمینو کې د توپک سره سړی ونلید یو راس په مینا کې ګرځې د یو زوم یو بل ملګری را سره په مینا کې ګرځې دو یو پوجي می ولید دیننه په مینا کې کوټه وا په دې کې دیننه ولاړو دروازه خلاصو کړل شن کوپی په غاړه کې و دامي اولینی زکه دا جای د امن ده اوس په حرم د بیت الله کې دیننه چې دوی مونږ کيم د عسكر سره توپانچه په دې کې وی ولی طالبانو زکه د نن شپکه له مخ کې په سعودي کې یو څه اسلام حاکم و سه د اسلام سره د ټکر لپاره نوی د کفر او د ترامپ غلامی باندې نوی قانونونه د کفر ومنل الله پاک امن دی چې تراوسته طالبانو چې نن بیت الله په امن باندې نه ده بیت الله کې یو سړی د وسلې سره ګرځي کنه بیت الله ته باید د وسلې سره نن نو زیاده د امن ځای ده اما نن ار پولیس ته الته ده تومانچه به په دی جی کې اچولې روان بول ورس په ورس بکیږي بل ورس تلاشی طالبانو چیرته والا اوس چې ورزی تلاشی کیږي زه خپل طالبانو په حرم د بیت الله کې ودرولې پولیس ودرولم دا واری نه مخ کې وری وی درولم وی اسناد راکا ملته څه حق لري چې ماته وي تاسو طالبانو روانو مده سي دا بدمعشی می خوان ورنه کې دښ کړي چې دا بیت الله د امام ده دا د امام د قربانه نو آلته ودرولې می اسناد راکې مې زاس اسناد نه لرم وی دا شی راکې مې یوم نه لرم ما ورته لري ته هیڅ حق نه لري چې ما نه پښتنه وکې د قران آیات مې ورته ویلې ملک زه ښکارم یم دلته ښکار نه شي ګیر کوي رسول الله حدیث مې ورته ویلې چې نه ونه پرې کوی سي او نه دلته ښکار زه دې ښکار یم ته په ما هیڅ حق نه لري چې ما نه دې پښتنه وکې نو طالبانو یو سړي پښتنه هلته کوي چې اسناد راوړه د امن ځای ده ته څه حق لري خو ملامت نه دي طالبانو دوی په نارواو مخ شول یو څوک چې په نارواو باندې مخ سي نو په بیت الله کې به نه امني جوړیږي او نه امنی ده طالبانو هر دروازې ته چې زی پنده در سره وړي به زی طالبانو یو ورځ کتابونه مې اخیستلی ول نه وخت وا په یو دروازه رانه وتلم نو ماقام وختو ملګری مې روزه والا نو ما ورته لې زنه نه وزم هغه ته کتابونه دی وینا دا نه پریږدو څنګه مل نه پریګری وی ما ورت وی دا خدا د چشي کتابونه دی مل کتابونه دی د حدیث دی وی مولا راو غړ دی دوی مولا راو غفت وی دی باندې خزانه پیګه ما ورتلی د حدیثو کتابونه دی شرح د حدیثو وی خپل کوټې ته استعمال د سیما باندې لری کیږي د سلند حرم باندې وز ما سی بیا لند زما نه پری خدای مل تا په پلار باندې بم زما اترنن نه وتلم طالبانو دومره مولای او په کتاب نه پیزان چې دا د چا کتابونه دی الله دې پر رحم وکړي طالبانو علم دی حالت ترا ورسید مولا کتاب نه پیزنه د دوی مولا او عرب نو طالبانو دومره د چ کتاب نه پریګدی نو خدا و منه چې بیت الله نه امن سوي او ولی نه امن سوي الله پاک قران کې وی زهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لما ود تعالی لاسا ځکه ما او تا گناهونه کو د زنا او د فحشکانی او سینما او رسول الله وی د رسول الله چې وفات کید درې امرونه کړی ول درې امر رسول الله کړی ول چې کله قومونه مشران درته راتلل یو څه تحفی ورکوي یو دا د رسول الله وصیتو بل د رسول الله وصیت دا اخرج المشرکین من جزیره العرب مشرکان له جزیره العرب نه وباسي د ترامپ زمانو هلته یو لوی کلیسا ورته پر ریاست کې خلاص کړل رسول الله بچوي هغه لوی زمرای چې هغه مو د خپل وطن نه فرار کړی او شهید اسامه بن لادن په امدغه ارمان مرسو چې د امریکایانو اډي د حرمین شریفین چې د رسول الله د مرګ اخیرینی ارمان را رسول الله دا او چې اخرج المشرکین من جزیره العرب دغه ارمان یې بیرته پوره کاو د دغه ارمان بدله دنیا نه لاړ خو بیا هم د دغه ارمان زمریسته ان شاء الله دغه ارمان ته به نه پریګدی الله پاک به زلمی را ولی چې د دوی دغه ارمان چې په حرمینو کې په سعودي کې طالبانو لوی غټ غټ د امریکایانو اغستر چورته وای مرکزونه ست اډی دی سعودي ځان په باندې ساتي بعضی خلک وی د جهاد تر افغانستان منحصر د قسم په الله ک ال تواره مونږ ته برابر سیم مونږ بچپ نکینو ولی مونږ د رسول الله وصیت عملی کو تر اغه نه خډیر مقدس جای نستره اغه ارمان د رسول الله د اسامه ابن لادن اغه ارمان به ان شاء الله تر سره کیږي اما طالبانو کله کله چې نظام جوړی د غرانګول ډیر سخت وی خدای نه غواړو چې د ترامپ د زمونو نظام هم په سعودي کې الله پاک تر نسکور وګرځوي قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين
فأقم وجهك للدين القيم قائم كمخدي اغدين تا جاغدير معتدل دا الله دين دا من قبل أن يأتي يوم تراسي سفكر كوي دا دنیا دا كفر غلامان چه دوی وای دی منگ دا ترام خبر دیو منیو منگ دا رسول الله آخرین ای وسیعت دی منگ نمنو نبی منو طالبانو دا رسول الله آخرین ای وسیعت چه کافران دا جزیرات العرب نو باسی تب دا ترام عمل رادل تراولی منگ تا با کلیسا جوڑوی رسول الله وی پا جزیرات العرب که کافران پرینک دی تب دل تا ما تا کافران اگه کهو بیابم تاسر جهاد و دیتا و زلو او تب زان تا مسلمان وی کلا و حاشا این یأتی یومن من قبل أن يأتي يوم مخك لدي جراس غورس لا مرد له من الله تنستبرت بأقرز دلدلرا لترفض الله يومئذ يصدعون فدغورس باندبا دوي طول توتي توتي سي ومن كفر سوكش كافر سف عليه كفره ومن عمل صالح سوكش عمل صالح كيف لأنفسهم يمهدون سكت عمل صالحك ومن كفر فعليه كفره ومن عمل صالح سكت عمل صالحك ومن عمل صالح فلأنفسهم خفلوا نفسون دي بارب يمهدون جي تيار في جنة ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إن الله لا يحب الكافرين ومن آياته بل يتند الله ندارا أن يرسل الرياح شلار ليجي بعدنا مبشرات زيري وركونكي وليزيقكم من رحمته أو تدروتك تاسط لخبل رحمتنا ولتجري الفلك بأمره او چی روان سی کشتی پا امر دا اللہ ولی تبتغو من فضله ولعلکم تشکرون ولقد ارسلنا من قبلك رسولا رالی گلی من مخیل تاسن رسولان الى قومهم فجاؤو هم راغل الدویتا راتگ موک دویتا بالبینات فانتقمنا من الذین منگ انتقام واخیستر لغا کساننا اجرمو چه جرمی کڑی وکان حقا علینا نصر المؤمنین وکان حقا علینا اللہ وی دا پو منگ باندی دا چه منگ با نصرت کو دا مومنانو کم مومنان چه خالص مسلمانانوی اللہ پاکوی منگ بے نصرت کو اللذی الله الذي يرسل الرياح لا غزاتا جراليغي بعدنا فتصير صحابا وغرزيغي بيوريزي فيبسطه بي الله تتوي دوريزي فاسمان كي كيف يشاء سنگي چخوكسي ويجعله كسفا الله يغرزي توتي فترى الودق بياوين تباران يخرج من خلاله چراوزی لمنز دوری زنا فا اذا اصاب بهی من یشا کلچی ورسیگی چانت دا باران لبندگانونا اذا هم یستبشرون ناگاهان دوی خوشالسی خو طالبانو دا اللہ پاک دے عجیب نظام تا گورا باران یو دم نرا چودوی که پیو کلی باندی باران غریبانانو غٹی مانیگانی بمو نڑوی اما میدا میدا لگ لگ باران را وروی دا حاجتونو کختونه نه خرابې کلی نه خرابې مسلک لګوندې د الله عجیب نظام سو و ان کانو من قبل مخ اگر چې دوی مخ کې لدی چې نازل سی په دوی باران لمبلسین نا امید کی دن کی دی فانظر وګورا الى آثار رحمت الله اغا آثار د رحمتونو د الله تام کیف یحیی الارض سنگ اللہ زندی قیم زکا پس دا مرگنا ان ذالک لمحی الموتا دا غلا دا چی مڑی را زندی کوی و هو علا کل شیئن قدیر اللہ پا ہر شی باند قادر دا طالبانو اللہ متون تاریلی کلی دیو اگر اکس ور کڑای دا دوب دا سمسری
په امریکا کې طالبانو خلکو کار کاو په غره کې سنکشانو یو تیګه وا د تیګې په منځ کې یو سمساره والا دا تیګې چې ما تکړه د منځ نه سمساره راووتله ویدا والا ساینس پوهانو د علمي کیمیا او د بیالوژي خلک راغلل او په دې تحقیق وکړ چې دې سمسری دلته څومره وخت تیر کړی او دا تیګه چې په بنده سوې څومره وخت وتلی نو چې معلومات یې وکړ یو دیرس کاله پې باندې وتلي ول یو دیرس کاله یوه تیګه یوه سمساره زنده جان د تیګو په منځ کې بند و تیګه سره ملتحمه سوې وه او سمساره هلته ویده وه بې خوراکه او بې څکاکه چې کله تیګه تر خلاصه سوله بیرته پکې ژوند راغی دا بعث بعد الموت نه ده ولې ان ذلك لمحيي الموتى دغ الله ژوند کوونکی د مړیو دا یا طالبانو ما مخکې درته ویلي و تنتاوي دلته د یو مایي عکس ورکړی کله چې د دنیا قطبین قطب جنوب او قطب شمال دا کنګل یې خونه دي دا چې کله دنیا کنګل یې خونه دي دلته چې کوم مایان په یخونو کې ګیر راغلی دي او هغه کنګل سوي دي په زرګونو کلونه پې تیر دي اوس د قطب شمال یخونه چې ماتیږي هغه مایان چې په سلګونو په زرګونو کال هغه مایان ویده ول مړه ول هغې مایانو کې چې اوس اوبو ته راځي بیرته ژوند پکې راځي د هغه په زرګونو کاله مړه مایانو کې بیرته ژوند راځي ان ذلک لمحیی الموتا دغه رب دا چې مړي به را ژوندي کوي د بعث بعد الموت لپاره طالبانو یو دلیل چې عاجز پې باندې فکر کړی کله به هم طالبانو د افلامو فلمونو کې لیدلي یو امریکایي ټانګ یو مجاهد والوزی خاوري خاوري سي فلم کې ښکاري خاوري خاوري سي ګردونه مردونه سي مړیم پراته وي دا ټانګونه خاوري خاوري سي په کمپیوټر یې بیرته ګردونه راټول کړي دب ویدرې یو ریشخان دم پې وهي داسې په زوره ودري که نه لیدلي به م وي که نه بیا یې والوزی بیا هغه ګردونه بیرته کمپیوټر راجمع کړي ولې یو کمپیوټر والا یو مخلوق د الله دا کار کوي چې ګردونه ولګوره خلک وایي چې انسان خاوري خاوري چې څنګه به راجمع کیږي خدای دې غرق کهې دنیا کې الله درکوي ټانګ باد باد سو چاودنه وسوله خاوري خاوري سو مړي هلته پراته دي بیرته دا کمپیوټر په واسطه ګردونه مردونه خاوري ماوري بیرته تر ټانګ جوړ سي یو بنده دا کولی سي چې ګردونه او ټوټې موټې بیرته راجمع کړي شای تر جوړ کی ولی الله نسی که ولی این ذالک لمحی الموتا دا اغا ذات نه چی زندی کون که دا مڑیو دا ولئن ارسلنا ریحا کمن راولی گباد فرعوه دوی بیووین مصفرن دا غباد زیرون که دا کختونو لظلو من بعده و بگرزیگی دوی پس لدینا یک فرونا کفر کون کی فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَا تَنَسِعَ وَلَيْ مَرِي وَلَا تُسْمِعُ السُّمَّ الدُّعَا اَئِذَا وَلُّو مُدُبِرِينَ وَمَا أَنْتَ بِهَادِي الْعُمِيَ تَنَيْهِ دَيَتْ كَوْنْ كَيْرَانْدَتَا عَنْ ضَلَالَتِهِمْ اِنْ تُسْمِعُ إِلَّا مَنْ يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ مُسْلِمُونَ مخکې مې درته ویلیو طالبانو یو د عبدالله ابن عمر را یادوي سماع الموتا څه یو د عایشې د نفی کوي رایه طالبانو صحیح چې دا هغه د عبدالله ابن عمر را یاده تکمیل الحبور فی السماع لأهل القبور الله الذي خلقكم من ضعف الله هغه ذات چې تاسې پیدا کړي یئ له کمزور اوبو د منیو نه ثم جعل من بعض ضعف بیا تاسې ګرځولي یئ پس له ضعف نه قوت درکړی ثم جعل من بعد قوة ضعفا بيدر كده تاسي تفصل قوة نزوب وشيبة سبنجر علي يخلق ما يشاء وهو العليم القدير ورا طالبانو عقل تبا نوائي دا انسان دا چشي نجول دا منينو دانو تنگ عقل مني كلي عقل مني اما عقل طالبانو حكم مگرزوي عقل يو عاجز شيدا تر انتها پور عقل نسي رسيد علي ويوم تقوم الساعة يادك غور استقائم بس سيا ساعة يقسم المجرمون نقسمنا بخري مجرمان ما لبثوا غير ساعة من فدنيا كزونا دكري مغر يو ساعة
كذلك كانوا يؤفكون ام دغسب دوی دروغ تړل په دنیا کې هم وقال الذين اوتوا العلم والايمان ويا كسان چې علم ورکړل سوی دو ایمان لقد لبستم في كتاب الله الى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون يومئذ لا ينفع الذين كفروا فديورس باندي بفايدن رسيا كسانو تشي ظلمي كڑي عزر ديدوي ولا هم يستعتبون او نبدوينا دغا غوكتل كيگي چه تاسي بيرت دنيا تو گرزي گي الله رازي كي ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل من بیان کڑے د خلقو دی پارا پدی قرآن کی ہر مثال ولا ان جئتهم بآیت کتراتگو کی دویت پیو آیت لیقولن الذین کفروا وبوائتا تکافران ان انتم الا مبطلون کذالک یتبع اللہ ام داس مہر لگوی اللہ على قلوب الذين لا يعلمون فزرنو دغ کسانو چی نپویگی فصبر صبر کا ان وعد الله حق صبر وک اے کافران یا صبر وک اے رسول علیہ السلام پ زرر ددی کافرانو ان وعد الله حق وعد د نصرت چ اللہ کڑی اغا حق دا ولا يستخفنك تادی خفیف